لمبې لمبې چمن لا د سپرلو څه ضرورت و بېننګه پښتنو لا د پښتو څه ضرورت و جانانه مکرجنه هیڅ باور دې پاتې نشو جانانه مکرجنه هیڅ باور دې پاتې نشو پاللی دې چې نشوې د وادو څه ضرورت و د وخت هر یو فرعون ته سر نه ګون وي لکه میم نو تندو د پاسه ګز ګز د شاملو څه ضرورت و د وخت هر یو فرعون ته سر نه ګون وي لکه میم نو تندو د پاسه ګز ګز د شاملو څه ضرورت و چې شرم او حیا پکې ذره قدرې هم نه وه دې کام له بیا د دغسې ظلمو څه ضرورت و چې شرم او حیا پکې ذره قدرې هم نه وه دې کام له بیا د دغسې ظلمو څه ضرورت و انوره د دې ښار هر یو سړی په غبر ګوډون دی انوره د دې ښار هر یو سړی په غبر ګوډون دی دې ښار له د رنجو او د شیشو څه ضرورت و دې ښار له د رنجو او د شیشو څه ضرورت و د بل غزل چو شعرونه هیڅ کله للمه فصل نه کړي د باران نه بغیر هیڅ کله للمه فصل نه کړي د باران نه بغیر مینه به څنګه سر ته رسي د هجران نه بغیر یو دوه خو نه دي ای ملګرو چې یو ژاړمه هر یو اختر را باندې تیر شي د جانان نه بغیر یو دوه خو نه دي ای ملګرو چې یو ژاړمه هر یو اختر را باندې تیر شي د جانان نه بغیر او دغه متل دی چې وی ګټه له تاوانه سره دغه متل دی چې وی ګټه له تاوانه سره یاري پالله نشي چیرې د تاوان نه بغیر او مترادف په دوه اصولو وي گردش د جهان مترادف په دوه اصولو وي گردش د جهان پاتې بس شي د سپرلی او د خزان نه بغیر مترادف په دوه اصولو وي گردش د جهان پاتې بس شي د سپرلی او د خزان نه بغیر اے د هیرس رنزوره زوړ شولې خو موړ نه شولې اے د هیرس رنزوره زوړ شولې خو موړ نه شولې هر څوک چړه منګولې درومي د ارمان نه بغیر او چې وی فرعون مخته ولاړ لکه موسی انوره چې وی فرعون مخته ولاړ لکه موسی انوره څوک دی راوخی جهان کې د افغان نه بغیر څوک دی راوخی جهان کې د افغان نه بغیر چې وی فرعون مخته ولاړ لکه موسی انوره څوک دی راوخی جهان کې د افغان نه بغیر د امن په نامه رانه وزر شو کوي په یړو په د شعر وکړه د امن په نامه رانه وزر شو کوي دا څوک دی چې زما له خولې سندرې شو کوي د امن په نامه رانه وزر شو کوي دا څوک دی چې زما له خوله سندرې شو کوي وحشت دی په کمره کې د ځان یاره را سره وي وحشت دی په کمره کې د ځان یاره را سره وي دا چا وي چې ډاکوان دی له کور لرې شو کوي وحشت دی په کمره کې د ځان یاره را سره وي دا چا وي چې ډاکوان دی له کور لرې شو کوي آلات هم د وخت جبر سره داسې عادت شوي کشمیروال صاحب حالات هم د وخت جبر سره داسې عادت شوي بمبرې به اوس څوک له دې ډمبرې شو کوي حالات هم د وخت جبر سره داسې عادت شوي بمبرې به اوس څوک له دې ډمبرې شو کوي او زما د دنګو غرونو وسایل ټول چپه کړل زما د دنګو غرونو وسایل ټول چپه کړل بدبخته پښتانه دې اوس ګورګورې شو کوي زما د دنګو غرونو وسایل ټول چپه کړل بدبخته پښتانه دې اوس ګورګورې شو کوي نشان د دروز جهان د امنیت چې و ملګرو نشان د دروز جهان د امنیت چې و ملګرو نن پرونه له هغې سپینې کوترې شو کوي نشان د دروز جهان د امنیت چې و ملګرو نن پرونه له هغې سپینې کوترې شو کوي مرغان به خود منجالو له ځای نه مومي انوره جابر د وخت را پاسېدو نخترې شو کوي موږ تماشبینو تل د پیښې تماشه کړې ده موږ تماشبینو تل د پیښې تماشه کړې ده موږ بیخي د حق ویلو نه توبه کړې ده موږ تماشبینو تل د پیښې تماشه کړې ده موږ بیخي د حق ویلو نه توبه کړې ده هغه سرکشه پښتانه چې له چا نه یارېدل نن یې حالاتو سره څنګه سمجوته کړې ده هغه سرکشه پښتانه چې له چا نه یارېدل نن یې حالاتو سره څنګه سمجوته کړې ده ما اورېدلي خو په غبرګو مې لیدلي نه و ما اورېدلي
خو په غبرګو مې لیدلی نه و زما ولس د لمر خاته په لور کعبه کړې ده. ما اورېدلی خو په غبرګو مې لیدلی نه و زما ولس د لمر خاته په لور کعبه کړې ده. د چا په سر مې چې سر دوړه کړو خبر نه ومه زما قاتل چې د هغه په غېږ کې شپه کړې ده. د چا په سر مې چې سر دوړه کړو خبر نه ومه زما قاتل چې د هغه په غېږ کې شپه کړې ده. او ما ته معلوم دی دا تور مخی زه یې پیژنم. ما ته معلوم دی دا تور مخی زه یې پیژنم. زما د مرګ لره یې بیا نوې پلمه کړې ده. او مونږ عاشقان یو د جانان څه مشرکان خو نه یو. مونږ عاشقان یو د جانان څه مشرکان خو نه یو. رقیبه تا خو هر فرعون ورته سجده کړې ده. مونږ عاشقان یو د جانان څه مشرکان خو نه یو. رقیبه تا خو هر فرعون ورته سجده کړې ده. ای د سوري او د غوري بچیه اورې که نه. ای د سوري او د غوري بچیه اورې که نه. بیا د نیلم په سوکه وخت درته ټپه کړې ده. ای د سوري او د غوري بچیه اورې که نه. بیا د نیلم په سوکه وخت درته ټپه کړې ده. او زه خو شاعر یم زه به فرد ادا کوم انوره. زه خو شاعر یم زه به فرد ادا کوم انوره. ما د تاریخ سره څه دغسې وعده کړې ده. ما له تاریخ سره څه دغسې وعده کړې ده. ډېره ډېره مننه ډېره ډېره مننه.